بسم الله الرحمن الرحیم. دا مو مندوري بنګش ویش را اوس په نامې باندې دلته سوج رب نه ابوس مکوه د خلکو فصلونه ور باندې دا غنم ګوره تاسو کسوئ دا توی طغیانې راغلله او د ځمکه او د پخه فصلونه دا هر څه یې وړولې موږ کومه ذریعه معاش وه زراعت دا هر څه راته تباه و برباد کړو. موږ د حکومت وقت او مقتدر هغه نه افرادو نه دا خوښ کوو څو موږ سره د مرسته وکړلی شي څو بل موږ څه هېڅ وسیله نشته څه دراک نشته دا غریب خلک دي ټول نو موږ ډېر ډېر شکریه ادا کوو د زراعت والا د منیجر صاحب څخه راغلو د مو علاقې سروې وکړله او مو پیغام یې مخ ته بوتلو. وسلام. بسم الله الرحمن الرحیم. حاجي صاحب تاسو ته خبرې وکړې لکه تفصیل صاحب ته وي دا خو هغه موده لکه کومه بریښي هغه نه رسېدلې دی دا ټوله پټي بریښي هغه دي پورې دا مکمل دا که څه مو دا څنډې نوي لوړ وي دا خو ډېر دسته وي دا تقریبا دا پټي مټي وټي دي او دی لکه 100 جرب کې لګ بګ یې مو اندازې نه دي نه زیات دی کام نه دی دوی غریبانو اندا اصلي لستی وه دا مله ته یې وړله مو دا اقوام متحده چې کوم هغه دي هغه ته دا مو ریکویسټ کوو چې دوی سره د پوره مدد وشي او دا شیونه دي لکه دا دوی اندا دور مدار په همدغې ذمهداري د غریبانو نور داسې شته نه کارخانې دلته شته نه بل څه شته چې دوی کې زرعي موج جوړ وي اندا شاید دی اندا غنم غریبانو وکړي بیا اندا مله څه بچی دپاره یو واره زرعي جوړه کړي هغه مالک توی راغلو خدای قهر و غضب دی نو اوس خو هغه رقم زور نه دی سامي چا ورسره دا راغلو په کار دا دی چې څومره حکومتونه تېرېږي هر تېرېږي راسي څه پروجیکټ وي مو کومه این جي اوزو ته نورو ته دغه کوو ریکویسټ کوو دغو غریبانو سره دا مندوري دي دا له ځای نه پاس بنګش مندوري هغو علاقه د هغه سره پورې لکه موږ ته چې څومره پیدا شي هغه سره پورې دوی ځمکې دي د اندازې ځمکې ته نه وړي دي مهرباني دې وکړلی شي دوی سره د پړه هیلپ وکړلی شي مودي پسې راغلو خبر شو نور علاقې ډېرې وړي دي خو دا غریبانه دی دا ټوله ګروپ مو سوي لوړ دی دا ټول ذمهداران دي دوی مخکې ټرای کړي دي کاغذونه یې موږ ته راکړلو او موږ بیا داخل کړو دا مو ریکویسټ کوو ټولو ته څوک یې واوروئ کومه محکمه یې واوروئ څومره این جي اوز یې واوروئ مهرباني وکړئ راشئ دا راونډ وکړئ دغو خلکو سره هیلپ وکړئ مهرباني.